سنت والجماعت د صدا وجنا محفل میلاد نمنو. یو دا مسئله ستاسو په وړاندې عرض کول غواړم. دویمه دا مسئله چې بعضې خلک د اهل سنت والجماعت لفظ استعمالی، حالن کې د اهل سنت والجماعت په طریقو باندې نزي. نبی علیہ الصلوۃ والسلام چې کم دین کامل امت ته پیش کړل دی ته اهل سنت والجماعت، او د علماء په ذمہ په ځوان کې دی ته تکمیل الدین. نبی علیہ السلام کامل دین راوړل دی او رسول الله دغه کامل دین صحابه ته ورکړل دی. صحابه هغه کامل دین قبول کړل دی. بیا دغه دین کامل صحابه کرام امت ته پیش کړل دی. مطلب دا دی نبی دین کامل راولو والا دی، صحابی دین کامل قبلولو والا دی. صحابی دین کامل امت ته پیش کړل دی، امت دین کامل قبول کړل دی. د دغه معنی د اهل سنت والجماعت نبی علیہ الصلوۃ والسلام دین کامل راولو والا، صحابی دین کامل قبلی دھو والا، صحابی دین کامل امت ته پیش کول والا. کم سړی چې د اهل سنت والجماعت دعوه کوي هغه به دین د نبی علیہ السلام نه علی، په مابین کې ذریعه به صحابی. کم سړی چې د صحابه په طریقه نه د نبی علیہ السلام پیش کړه دین کم چې صحابه قبول کړل، کچرته دا سړی دعوه دا کوي چې زه صحابه منم خو د صحابه په طریقه نه چلیږي، د اهل سنت والجماعت نه دی. تاسو به وایئ اهل سنت والجماعت څه شی دی؟ زمان نبی محمد مصطفی صحابه کرامو ته فرمایي د فتنو ذکر زمان نبی کاو، د قرآن آیات زمان نبی ولوست. یوم تبیض وجوه، ورځ د قیامت به بعضې خلکي د دغې مخونه به سپیني، وتسود وجوه، بعضې خلک به د هغې مخونه به توري. صحابه کرامو عرض وکړه یا رسول الله کم خلک دي چې مخونه به سپیني، کم خلک دي چې مخونه به توري؟ نبی علیہ السلام او فرمایل بنی اسرائیل چې کم کارونه شروع کړیو زما امت بم هغه کارونه شروع کی. ان تر دې چې بنی اسرائیلو د خپل مور سره زنا کړی و، زما په امت کې بم بعضی بدبخت راوچت شي د خپل مور سره زنا کوي. په دې باندې درته یو ذکر کوم. کله چې افغانستان ته انګریز را دننه شو، مسلمانانو خپل اولاد د مغربي تعلیم اړخ ته متوجه کوم. د افغانستان یو بوډا په خپله ویلي ما خپل بچی یورپ ته ولېږم، زما بچی په یورپ کې تعلیم شروع کوم. کله چې د تعلیم نه فارغ شو زما کور ته راغی، ما ورته ویل بچیا تا خو هلته تعلیم حاصل کو، وستا د نکاح واده بندوبست کول غواړي. وای ما ته خپل بچی وای بابا وکه کنه ماله واده وکه. پلار ورته وای بچیا تاله واده کومه څوک جینۍ خو دې خوښه نه ده. بچی ورته وای بابا جینۍ خوښېدو ته څه حاجت دی، جینۍ زمونږ په کور کې ده. پلار ورته وای څوک ده؟ بچی ورته وای بابا زما خور ده. هغه مغربي تعلیم د یهودو هغه سازشونو زمونږ اولادم په خپل پلیتۍ کې ککړ کو. یو بچی را پاسی خپل پلار ته وای بابا په کور کې خور ده، زما نکاح ورسره وکړه. پلار تمانچه را واغسته، د بچي په سنه کېښوده، ګزارې پرې وکړه، مړې کو. مای محترمو یاد ساتئ د مغرب ګلو زمونږه د آینده نسل ذهنونه ټول ګنده کړ دي. زمونږ نسل یې زمونږ نه تباه کو، زمونږ په نسل باندې داسې اثر واچو نن الله نه پیژني، نبی نه پیژني، علما نه پیژني، صحابي نه پیژني، پلار مور نه پیژني. دا د مغرب هغه ګنده انده ده
چې دا سازش زما او ستا په علاقه شروع کړل نن د سوشل میډیا په وساطت باندې زمنګ آینده نسل تباہ کوي اول د علماء خلاف کی کله چې د عالم خلاف شي بیا د نبی په ذاتم تنقید کوي بیا د رب په ذاتم تنقید کوي بیا د صحابه په ذاتم تنقید کوي دی وجنا قرآن نه دی راغستلی دی وجنا فرمانی مصطفی نه دی راغستلی دی وجنا حیات صحابه نه دی راغستلی دی وجنا حیات علماء نه دی راغستلی نسل تباہی تروان دی د بنیر پسیمه باندې تاسو ګورئ یو ملا دی پټکی وال دی ملا خو نه دی چونکې په پښتنو کې عرفي ملا هغه دی چې هغه په سر پټکی ایښودلی دی د وجې نه راپاڅېدو چې سوشل میډیا باندې سپورټ هله میلاویږي کله چې تا د عالم په ذات تنقید وکړو زمونږ په پښتنو کې یو شاعر تیر شوی و د مغرب د ګلونه متاثره و د یورپ د ګلونه متاثره و دې وجې نه به دا وي زما د خدای جنت ته حاجت نشته زما د یورپ ګلو ته حاجت دی ملا ما د یورپ نه منع کوي حالانکه یورپ په دنیا کې جنت دی د دغه کس نامه غني وه د غني په نامه باندې پښتانه پیژني نوجوان یې پیژني د هغه یو کتاب یې راغستی بنیری ورته وایي د یوسف بنوري په نامه باندې دغه فتنه شکل یې وینئ الحمدلله موږ یې تحقیق مخې ته راوړ د یوسف بنیری په نامه باندې دغه فتنه د شوکاني د بت په شان شکل یې نیول دی ما ورته وویل ها کله اعتراض زما په الله وکړو کله اعتراض زما په قرآن کړ دی کله اعتراض د نبی په ذات کړ دی کله اعتراض د جنت په وجود کړ دی کله اعتراض د عالم په وجود باندې کوي وجه دا ده سوشل میډیا خصوصا نوجوان نسل هغه د علماو خلاف دی دی وجې نه ده دا ټرینډینګ چالو کړل دی د عالم په خلاف را پاڅېدل دی ستا سوشل میډیا ورته سپورټ ورکړل دی بله ورځ اعتراض وکړو د حورو په وجود باندې چې عالم ماته وایي غني خان ویل دي چې د ملا په حوره پسې به ملا به په جنت کې د خپلې خورې څوکیداري کوي ځکه دی وایي چې خوره ډېره ښایسته ده مخکې دور کې یو فتنهګر راپاڅېد د هغه نامه مودودي وه د مودودي په نامه باندې هغه اعتراضات وکړو د حورو په وجود باندې د کافر چې کومه لور وفات شي بالغه شوي نه وي دا به رب جهنم ته نه لیږي د جنت حوره به ترې جوړه کړي د مسلمان خدمت به پرې کوي علما ورته وویل ستا دا خبره د کم آیات نه ثابته ده ستا دا خبره د کم حدیث نه ثابته ده هغه وی ما خبره نه د قرآن نه ثابته ده نه د حدیث نه ثابته ده وی ته دا خبره څنګه کې هغه وایي زه دې وجې نه کوم علما وایي حورې الله د کافرو پیدا کړي علما وایي د کافرو نه پیدا دي علما وایي د زعفرانو نه پیدا دي علما وایي د جنت د خاورو نه پیدا دي زم ملایم عام ملا دی حالانکه دته دا پته نه وه علماو چې کومه خبره کړې وه ای دا کړې وه رسول الله فرمایلې وه د جنت حوره رب د کافرو نه جوړه کړې ده لیکن دې ته پته نه وه دې وجې نه لا علمۍ کې دا خبرې وکړې علما ورته حدیث پیش کړو عرب پاسېدو د مسلمانانو علما ما نه پرېږدي په ما پسې نښتي دي دغه پروپیګنډه مشهوره کړه مولیان خلک نه پرېږدي موږ ورته وویل صاحبه ملا تا د قصده خو نه چیړي خو تا په قرآن حدیث کې تحریف وکړو د خپلو خبرو نه وروسته شه علم به تا نه چیړي دغه شان دا راپاڅېدو قادیانې راپاڅېدو علما ورسه بحثونه وکړو ذلیل یې کړو محمدی مصطفی د رب اخیری نبی دی د هغه نه بعد نوی نبی دنیا ته راتلو والا نشته قادیاني وی د مسلمانانو علما ما نه پرېږدي
دا خبره قادیانیم کولا زویم علما ما ولی نه چیړي خبره دادا زه په قرآن حدیث کې تحریف نه کوما ها مودودی صاحب علما تا ولی چیړي تا قرآن حدیث کې تحریف کاو قادیانیه تا علما ولی چیړي تا په دین کې تحریف کاو تا د قرآن نه انکار کاو بنیریا تا علما ولی چیړي دی وجه نه دی چیړي چې ستا په الفاظو کې تضاد دی ستا عقیده د کفر ده ستا عقیده د دین خلاف ده ستا عقیده د قرآن خلاف ده ستا عقیده د حدیثو خلاف ده د خبره وکړه د عالم په خوره پسې به د نور جنتیانو خورې رواني ما جواب ورکوم خبیثه ته خو وایې چې زه قرآن منم قرآن ویل دی لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم اللہ فرمائی ما انسان په ښایسته شکل پیدا کړی انسان ښځې ته م ویلی شي انسان سړي ته م ویلی شي رب دروغ نه وی قرآن رښتیا ویل دی قرآن وی انسان میں په ښایسته شکل پیدا کړی ثابت شوه انسان ښایسته دی کاغه ښځه ده کاغه نر دی مای قرآن خو منې که نه که قرآن منې قرآن وی انسان ښایسته دی ستا په کور کې ستا ښځه ده قرآن وی ستا ښځه ښایسته ده مای ووایه آیا ستا په ښځه پسې یو ملا کور ته راغل دی جواب وکړه ما د قرآن نه جواب وکړو تاسو ته مې عرض دا کو یاد ساتئ کله چې خلک د علماو خلاف شي په فتنه کې به لویږي کله چې خلک د قرآن خلاف شي فتنه کې به لویږي بیا به د حروف په ذات باندې تنقیدات کوي بیا یې ویل جنت د عیاشۍ ځای دی غني خان ویل دي چې ملا وایي جنت د عیاشۍ ځای دی قرآن کې عیاشۍ نه ولې منع ده مای نبي ویل دي الدنیا سجن المؤمن و جنت الکافر محمدی مصطفی ویل دي دنیا د مؤمن د پاره جیل خانه ده د کافر د پاره جنت خانه ده چونکه کافر عیاشی کوي کافر په شفاعتو پسې روان دی دی وجه نه د کافر د پاره جنت خانه ده مؤمن پکې شفاعت ترکل دي د مؤمن د پاره جیل خانه ده لیکن کله چې دویمه زندگی شروع شي د جنت زندگی شروع شي هغه د مؤمن د پاره جنت خانه ده د هغه اخرت زندگی د کافر د پاره جهنم خانه ده شاعر مشرق مفکر اسلام علامہ محمد اقبال کافرو ته جواب ورکو د کافرو نظریه ده کله چې انسان وفات شو په قبر کې خاورې شو اوس د جسم خاورې شو ورځ د قیامت به دا جسم نه راپاسي دا د کافرو نظریه وه شاعر مشرق علامہ اقبال مفکر اسلام میدان ته راغی جواب یې ورته ورکو غافل نے سمجھا ہے موت کو اختتامی زندگی غافل نے سمجھا ہے موت کو اختتامی زندگی ہے یہ شامی زندگی صبح دوامی زندگی مفکر اسلام علامہ اقبال اگر جواب ورکو د کافرو نظریه دادا دنیا زندگی ختم شوا اخرت کی عذاب نشتا علامہ اقبال میدان تراغے جواب ورکو غافل نہ مراد کافر دے کافر استاسو ذہن کی دادا دنیا زندگی ختم شوا اخرت کی حساب کتاب نشتا عذاب نشتا جہنم نشتا جنت نشتا اقبال رحمت اللہ علیہ جواب ورکی غافل نے سمجھا ہے موت کو اختتامی زندگی غافلہ ستا ذہن کی دادا مرگ راغے عذاب نشتا قبر نشتا جنت نشتا جہنم نشتا ہے یہ شامی زندگی صبح دوامی زندگی دنیا زندگی بمثل دشپیدا شپکی انسان سنینی شپکی انسان خوراک نکی شپکی انسان نا خبری دنیا زندگی چدا دا پشانت دشپیدا
پیدا صبح دوامی زندگی سارلا اصلی زندگی دا قبر کی عذاب دے قبر کی سوال دے قیامت کی سوال دے جنت تا دخول دے جہنم تا دخول دے دا خو صرف دشپی پشانت زندگی دا بیت کال دا او یا کال دا یوش پدا تیر بشی سبانا اصلی زندگی دا علامہ اقبال جواب ورکو مائک کا شاعر اوری علامہ اقبال وورا کا شاعر اوری عبدالرحمن وورا کا شاعر اوری خوشحال خان وورا نہ غنی مسلمان نہ غنی بندہ مسلمان نہ غنی دا اسلام مفکر نہ غنی دا بندہ دا اسلام مفکر دا یورپ دا کسونا متاثر بماتا دا زندگی چل خی دا یورپ دا کسونا متاثر بماتا پختو خی دا یورپ دا کسونا متاثر بماتا دا اسلام زندگی وخی نیش خودے من میدان ترالو ما ارستا کاو یاد ساتی نن علم بدنامی گی دے بچن بدنامی گی دلتا سوشل میڈیا دا نوجوان نسل دا عالم نم بدنامی دا عالم خلاف دے بچنا ملا کسان مشوری دا عالم فساد تنقید کئی زد سوشل میڈیا دویم تاسو واری یاد ساتی سمرا علماء پسی بکواس کئی دمرا اور تا سوشل میڈیا ٹرینڈنگ ور کئی دے بچنا پٹکین پسری دا عوام تی تپوسم نکی او مولانا صاحب ستا پسر چی پٹکے دے آیت مولان نے مہارستہ کاؤ نبی دین کامل راولو والا دے صحابی دین کامل اغسطو والا دے صحابی دین کامل امت تو پیش کر دے نبی دین کامل صحابہ دور کر دے اللہ پولیس مکتا یولاک سلیری سرا انبیاء کرام رالی گلی 315 رسولان رالی گلی انبیاء تعداد یولاک سلیری سرا دے نبی علیہ السلام تا ربی کریم یولاک سلیری سرا صحابہ کرام ورکل دی 1,24,000 انبیاء دی 1,24,000 صحابہ دی سمرت تعداد چی دا انبیاء دے دمرت تعداد دا صحابہ دے دا نبی نمائندہ خدا دے صحابی نمائندہ مصطفیٰ دے سمرہ نمائندگان چی دا اللہ دی دمرہ نمائندگان تا مصطفیٰ دی رب اشارہ کردا محمد سمرہ می چخپل اسمہ کے تا انبیاء ورکل دی دمرہ می تا تا صحاب بہدر کر دی صحابی باندی نبوت ام ختم دے پنبی ام نبوت ختم دے اے نبی ستا پراتلو نبوت ختم نبی ستا پتلو صحابیت ختم دیو جن من اہل سنت والجماعت یو زمن عقیدہ نبی علیہ السلام اخیر نبی دے پراتلوی نبوت ختم پتلوی صحابیت ختم پراتلوی نبوت ختم پتلوی صحابیت ختم دا زمن نبی دے ما ذکر دا کاؤ نبی علیہ السلام دنیا ترا غل دے اتم ربیع الاول باندی بعضی خلق پا دولسم ربیع الاول باندی مجلس جوڑی اگے تنم دا محفل میلاد النبی ورکی محفل میلاد النبی نبی علیہ السلام کھل دے بلکہ 63 سالہ زمان نبی پا دنیا کی زندگی تیرا کھل دا چرت صحابہ ندی راجم کری داور زمان پیدائش دا پدی باندی خاص زمان ذکر کوئی دا ابو بکر زندگی وقتا اگا چرت پدی ورس باندی محفلی میلاد ندے کرے دا عمر زندگی وقتا اگا پدی ورس باندی محفلی میلاد ندے کرے دا عثمان زندگی وقتا عثمان محفلی میلاد ندے کرے دا علی زندگی وقتا علی محفلی میلاد ندے کرے 1,24,000 صحابہ کرام دی دا ہر صحابی پل درجہ دا نبی فرمائل دا اصحابی کن نجوم زما صحابہ پشانت دستور دی پکم پسی چی لارئی تاسو پا ہدایت باندی شئی نبی علیہ السلام فرمائل دی
जमा सहाबा पशान दस्तूर दी मंच नजर वको तमाम सहाबा पशान दस्तूर दी बाज स्तूरी रना देर कई बाज स्तूरी रना कम और कई मंग त समझ किराला सहाबा औलाद सरीरी सर दी दबाजी इश्यत जुदा दे दबाजी इश्यत जुदा दे मंगव कतल नबी करीम फरमायल तासुब जमाना बाद देर जिंदगी आड़वई फसयर इख्तिलाफन कसीरा तासुब दीर इख्तिलाफ हुई नहीं सोक बोय पदेवरस बांधी अलवा पखका सोक बोय पदेवरस बांधी दूध लजोर वाका सोक बोय पदेवरस बांधी पचौकुन की जलसा वका कलची इख्तिलाफ रागे सोक कोई वका सोक कोई नका तासु तो पैगंबर वही खलक राशि जरा चाऊ मनम स्ताऊ मनम कददी मुलाऊ मनम ज़ेम मज़मा मना मददी मुला मना पैगंबर चिदर तवील दी मुस्तफा मना देवई मुस्तफा सवील दी माई मुस्तफा फरमायल दी फइन्नहु मय्यइश मिनकुम बादी ज़माना बाद बजिंदगी अरवई फसयर इख्तिलाफन कसीरा तासु बडीर इख्तिलाफ हुई नहीं अलैकुम बिसुन्नती ज़मा सुन्नतुलार सही कज़मा सुन्नत की नहीं ज़मा नबी लफ्ज़ी सुन्नत फरमायल दे सुन्नत पेजनी सुन्नत वही तरीक़ा जिंदगी था कमच पैगंबर रावल्डा सहाबा अगस्तल्ला सहाबा की जिंदगी तेरा कल्डा उम्मत ते पेश कल्डा उम्मत कबूल कल्डा गए वो सुन्नत सही था पर सुन्नत के राजिह मरजूह नश्ता पर सुन्नत के ज़ईफ नश्ता पर सुन्नत के मनसूख नश्ता हदीसों की मनसूख था हदीसों की मरजूह था हदीसों के अव्वल दवर था बाद दवर था सुन्नत की दान नश्ता बल्कि याद साथई सासु द बचीन निकाह दा तासु आए निकाह वलीमा सुन्नत ता निकाह सुन्नत ता दसनवाए निकाह हदीस ता तासु आए जुमात पर त्रो तरीका सुन्नत ता दानवाए हदीस ता बाथरूम तरतलो तरीका सुन्नत ता दानवाए हदीस ता पैगंबर वही ज़मान बाद बजिंदगी तेरवई ढेर इख्तिलाफ बई नहीं माचिदा हदीस वली दो समझ के राला जमाना बीच संग फरमायल दा बिल्कुल पदे जमाना के जमा गुनाहगार उस्तर गुली दल्ला खलक द हदीस पनुम उम्मत तदो कर कई वर्तवाई राचई मंदर त हदीस वायु पैगंबर वही ना आखिर जमाना के बाद दज्जाली कसाबी द द्रोग हदीस बरावली तासुब बस नजई बल्कि जमा पसुन्नत उलार शई का जमा सुन्नत के नहीं दा अबू बकर तरीका सुन्नत वाले कदा अबू बकर की वनशी दा उमर सुन्नत वाले कदा उमर सुन्नत की नहीं दा अली सुन्नत वाले अली सुन्नत की नहीं उस्मान सुन्नत वाले जमार सहाबा तरीका वाले माचे कलन सरवको न महफली मिलाद पैगंबर कर दे न अबू बकर कर दे अबू बकर नबी अशक दुनिया की बल नजर आ गले न उमर कर दे न उस्मान कर दे न अली कर दे माता मालूम अशवा अहले सुन्नत आगे तवई कम दिन ची मुस्तफारा फल दे सहाबा ते पेश कर दे सहाबा कबूल कर दे उम्मत ते वर कर दे अगुमन ता उखोदो न महफली मिलाद पैगंबर कर दे न अबू बकर कर दे न उमर कर दे न उस्मान कर दे न अली कर दे माई कमाता आशिकी रसूल नवे अबू बकर तम उआया उमर तम उआया उस्मान तम उआया अली तम उआया अगम आशिकी रसूल न दिया आशिकी रसूल दुनिया की दसरा